الحمد لوليه والصلاة على نبيه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا وقال الله تعالى ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا وقال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم زما انتہائی محترم و مشرانو کشرانو حمزلورونو او پردے کے ناستو دی علیہ السلام خویندو امیندو اولنا آیات چمون تلاوت کر ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة اللہ فرمائی سے خلق کم خلق سے اللہ دے اللہ رسول تا تکلیف رسائی دوی باندې الله لعنت کړه او دنیا او آخرت کې او دوی لپاره عذاب رسوار کون کہتے ہیں رشوائے دماغ عزت مند ورونو الله ته څوک تکلیف نشي ورکولای او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تکلیف رسول ادا سری لکه یو سړی چې الله ته تکلیف ورکړي او دې تکلیف نه مقصد او مراد دا رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ایذا په خپل تشریح کړی دا چې ان الذين يؤذون الله ورسوله دې مراد سره چې کله کعب ابن اشرف يهودي دې رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ګستاخی ارتکاب بار بار کوله او نبی علیہ الصلوۃ والسلام دې او ګستاخی رسول دې قتل فیصله وکړه او دا اعلان وکړ چې من لکعب ابن اشرف څوک د چې کعب ابن اشرف اوجنی قتل کی نو حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم دلته فرمایل فانه اذى الله ورسوله دې زکه اوجل شي دې زکه واجب القتل لا دې وجود په زمکه باندې زکه گواره کول ممکن ندي فانه اذى الله ورسوله د الله او د الله رسول ته تکلیف ورکړي نو الله ته تکلیف رسول څوک انسان الله ته تکلیف نشي رسولای خو چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ګستاخی ارتکاب وکړو نو دې سړي داسې جرم وکړو لکه چې الله تک اذیت او تکلیف ورکړي او الله تبارک وتعالى فرمایي چې دوی لپاره رسوا کوونکی عذاب ده وہ دنیا کے ہم عذاب وہ آخرت کے ہم عذاب دنیا کے نے گستاخ رسول چکم خلق دے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تعظیم نہ ہوتو حضور نبی کریم علیہ السلام نے گستاخ ارتکاب ہوتو وہ دنیا کے ہم سزا دادا چھ اغواجب القتل دی اور دا وجہ دا چھ علماء لکلی دی چھ نبی علیہ السلام گستاخ کا توبو باسی دو توبہ ہم قابل قبول ندا دتا بسزا ملو کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جکل جنگ تبوک تلارو نو مدینے کے وہ زنانا اسماء بنت مروان
دے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پشان کے بھی گستاخی ارتکاب کولے نو یو صحابی اغدا فیصلہ اکڑا چیزو ولا اسماء بنت مروان وجرم کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے جنگ تبوک نہ خیریت سرا عافیت سرا مدینہ تراور سے دے نزو بیا عمیر ابن عدی دا یو صحابی دا فیصلہ اکڑا چیزو ولا اسماء بنت مروان وجرم چی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنگ تبوک نہ واپس راغلے نو دا صحابی عمیر ابن عدی رضی اللہ عنہ اسماء بنت مروان کور تلالے اور اگا اسماء یو وجلا چیدہ دی نبی علیہ السلام گستاخوا اور بیادا عمیر ابن عدی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس تلالے نبی علیہ السلام تا پتہ لگے دلے ہو نو حضور علیہ السلام ارتو فرمائل چی اگا اسماء بنت مروان تا او جلا نو دے صحابی عمیر ابن عدی ارتو فرمائل چی او جی اومے او جلا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام ارتو فرمائل چی اے زمان صحابو کسوک دا سے سڑائے قتل واری چی اکسڑی اللہ سرا او دے اللہ رسول سرا مدد کرائیوی نو آغا دے بیادا عمیر ابن عدی عبوری دے عمیر ابن عدی اللہ و دے اللہ رسول سر مدد ہوگا والذین آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه اولئک هم المفلحون سلور حقوق دی دے امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پمونگا و تاسوات پدمانی ایمان راوڑن دے تعظیم کول اور دے سر امداد کول اور چکم قرآن اور کم دے نبی علیہ السلام احادیث دی پروہوبا دے عمل کول دا رنا دا نور دا دے نور اتباع کول دا دے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حق نو دے مائی زتمن دورنو دے حضور نبی کریم علیہ السلام عظمت اور دے عزت اگر موقوف تکو دے خبر باندے چلے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے گستاخی مرتکب انسان اگر تا دے دنیا کے سزا سے عبرتنا کا سزا ورکڑیشی چی برسوک بیا دی نبی علیہ السلام دی گستاخی ارتکاب جرت نشی کولے دا وجہ دا چمون کر تاریخ اسلام متعلق وہ تاریخ اسلام کے دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانینا دے طور خیر القرون کے دے صحابہ تابعین و آغا ادوار چی آغمون دے پارا واجب الاتباقی اگو ادوار کی کمونگ اگورو نو چیرتا ہم امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام او تابعین اور گستاخ رسول سر مفاہمت نہ لکڑے مشرکین سر مفاہمت کرے دا یہود سر مفاہمت شوائے دا نصارہ سر مفاہمت شوائے دا لیکن پہ تاریخ اسلام کے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کلہم گستاخ رسول سر مفاہمت نہ لکڑے اور تردر ہاں پوری اگر چنن دا قوانین جوڑ دی چیزی ما ورائے عدالت مویسوک نوج دی اور چکل ممتاز قادری سلمان تاثیر او جلے گورنر پنجاب نے خلق مویل ہوئے ما ورائے عدالت قتل دے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کے جو سم گستاخان قتل شوی دی سم کسانونا علاوہ نوٹول ماورا عدالت قتل شوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا مپتا نوا اور صحابی بطلع گستاخ رسول بے وجلہ دے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گستاخ ارتکاب دمر جرم دا چھپ دے جرم کے دے دنیا یو قانون کا وزن سی جوڑے دلے اور یہ مسلمان غیرت دے اگر تقاضا نانا چھے سوک
د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم د ګستاخی ارتکاب وکړي چې مسلمان بیا قانون او عدالتونه پسې پس وغورځوي او د محمد رسول الله ګستاخ ته سزا ورکړي. نو تاریخ اسلام کې ګستاخ رسول سره مفاهمت نه ده شوی. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د مکې مکرمې د فتح کولو اعلان وکړ او 10,000 صحابه کرام جمع غفیر د صحابه کرام لشکر عظیم د صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین رسول الله صلی الله علیه وسلم روان کړ مکې طرف. مکې مکرمه خلکو ته پته ولګیده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم 10,000 صحابه کرامو سره مدینه نه مکې طرف ته پیش قدمی کوي دا روان دي. نو مکې خلک پریشان شول. اپ دې سوچونو کې راغله چې دا پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم او دا صحابه کرام دا خو خلک دي چې د مکې ځمکه مونږ په دوی تنګ کړې وه. دا خو هغه خلک دي چې مونږ د مکې نه د خپلو کورونو نه زبردستی او په زور او په ظلم سره شړلي وو. دا خو هغه صحابه کرام دي چې د محمد پاک صلی الله علیه وسلم صحابي حضرت بلال بنو د مکې په هغه ګرمو شګو باندې راښکل. دا خو هغه صحابه کرام دي چې د محمد پاک حضرت حباب رضی الله عنه د هغه په ملا باندې به د اوسپنې لاګ ګرم کو داغونه به ورکول. او دا خو هغه محمد پاک چې د ترو سید الشهدا حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ په داسې حالت کې شهید کو چې لاس اخبه ور کټ کړ او د جسم مسلک پوزا وګونه ورنه پرې کړل. د مکې خلک پریشان وو چې موږ دوه خلکو سره دومره ظلم کړی ده دومره زیاتی مو کړی ده. دا محمد رسول الله خو که نن مکې ته راغلی دا صحابه کرام که نن مکې ته راغلل نو دا خو به داسې انتقام اخلي د مکې خلکو نه چې د مکې کوڅې به وینو نه ډکې شي. زما عزتمندو ورونو که یو قوم مونږ او تاسو دا خلک د دې کلي خلک زبردستۍ باندې د خپل کلي نه وشړي باغونه پټي کورونه څاروي هر څه پاتې شي او دغرنګې بېیاره مددګار په زبردستۍ باندې وشړي او ویې وژني او دا خلک لس شل کاله پس دا قدرت او طاقت موندو کې چې دا خپله علاقه فتح کړي نو د دوی د انتقام جذبات به څه وي؟ هغه خلک چې دوی شړلي وي هغه خلک چې دوی وژلي وي هغه خلک چې دوی مال او اسباب باندې قبضې کړي وي نو دوی بس قسم ته انتقام اخلي. د حضرت ابو سفیان رضی الله تعالی عنہ چې د دغه فتح مکې په موقع باندې مسلمان شوی د ده کورواله حضرت هند رضی الله عنها چې هغه هم د مکې د فتح پورې مسلمانه شوی وه. حضرت هند وایي وایي چې کله زموږ غوږونو ته دا آواز را ورسېدو چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره لوی فوج را روان کړی دی او مکې ته را روان دی وایي زه کور نه بهر ته راووتم د دیوال سوري سره وګرېدم او دا لنداره او تماشه مې کوله چې نن پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم دومره لوی لشکر سره چې مکې ته راننوځي نو کوم قسم ته انتقام به اخلي. وایي زه دیوال ته ولاړم چې اچانک د مکې مکرمې وادي د تکبیر د نارو نه اوچته شوه 10,000 مسلمان انتقامي جذبات د فاتح په حیثیت سره چې مکې ته داخل شول نو جذباتو سره نارې شروع شوې الله اکبر الله اکبر. وایي د مکې د وادي د اوازونو نه او نارو نه داسې اوچته شوه. وایي زما چې ولیدل چې محمد پاک صلی الله علیه وسلم په اوښ باندې ناسته او د پسې وروستو زید بن حارثه رضی الله عنه ناستو او پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم د عاجزي نه او انکساري نه دا خپل سر مبارک دومره جوګاو کړی و چې ګیره د اوښ د کجاوې پالان سره لګېدلې وه.
معلومه دا شو چې نبی علیہ السلام ګیره اوږده وه. زمونږ د جماعت اسلامي د خلکو په شان ګیرې نه وې، اوږدې ګیرې وې. د حضور نبی پاک صلی الله علیه وسلم ګیره د اوښ پالار سره لګېدلې وه، دومره عاجزي او انکساري. او حضرت هند رضی اللہ عنہ فرمائی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترمون سردا آیات ویلا انا فتحنا لك فتحا مبینا. پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ شریف تراغلا وہ تفصیل خطبہ ارشاد فرمائلا او دا اعلان کو چاہے خلقا نظما دشمنان سوک سے حضرت ابو سفیان کو داخل شی اور ان کے پارا امن دا یہ کس پاسے دو وہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ستا دشمنان ہو دمر دور دی چلی ابو سفیان پر کور کی نشی داخلے کور تنگ اور دشمنان دی دیر دی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اعلان رکھ چلن زما کوم یو دشمن بیت اللہ شریف کے پناہ واخلی ابو نے پارا ہم آمن دا یہ کس پاسے دو وہ یا رسول اللہ بیت اللہ ہم تنگا تا دشمنان دیر ہم دیر. نبی علیہ السلام اعلانوں کو چلن زما کوم دشمن پخپل کور کے دروازے پس بند کی ابو نے پارا ہم امن دا. حضرت ہند رضی اللہ عنہ فرمائی وہ اچانک بھی نبی علیہ السلام دمخ مبارک رنگ متغیر شرنگ بدل شد اور دے غصے آثار دے حضور نبی کریم علیہ السلام پر مخ باندے خکارشول اور نبی علیہ السلام ہوئے دے شپگو کو کسانو نمونہ واخستل چے سلور سلیو دوزان آنوے چے دا کسان دا کدی ابو سفیان کو تلاشی ندوی او وجلے اور دا خلق بیت اللہ شریف کے پناہ واخلی وے وجلے اور دا خلق کہ پخپل قرمت دروازے ور پس بندی کی تو دیوال بانو ورواوڑے اور دا اوزرے دو کی چاہتے پر معافی نشتا. اور حضور نبی کریم علیہ السلام فرمائل فاقتلوہم وَإِن وَجَدْتُمُوهُمْ مُتَعَلِّقِينَ بِأَسْتَارِ الْكَعْبَةِ. حضور نبی کریم علیہ السلام فرمائل چدا کا سان کہ بیت اللہ شریف کے دیکھانا کعبے غلاف سر زورن سی التهم دوی پر معافی نشتا. داد محمد پاک صلی اللہ علیہ وسلم گستاخان دی. یہ صحابی زید بن حویرس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وما ابن خطل عبداللہ ابن خطل ولید تورا میرا واخستا اور ابن خطل پس میں مندکل اور سرور کسانوں کے ابن خطل ہوں وہ تورا میرا واخستا ابن خطل پس میں مندکل ابن خطل مخ کے زور پس ہے چا آخر ابن خطل بیت اللہ شریف داخل شو خانہ کعبہ داخل شو ظہور پس داخل شو ابن خطل مخ کے لارو اور خانہ کعبہ خلاف توڑنے نہ ہوتا ہے. دماغی زکمون دورنو کم خلق چی عمرے اور حج تتری دی اور وہ تو پتہ دا چی بیت اللہ شریف کے مرغے نوازنے حدود حرم کے با مرغے نوازنے ابن خطل انسانو خود محمد پاک گستاخو خانہ کعبہ خلاف توڑنے نہ ہوتا ہے خلاف ہی نوازنے. سعید بن حویرس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تراغ لے یا رسول اللہ ابن خطر وجود نے پارا پس من میں کر اگر بیت اللہ شریف تا داخل شو زور پس بیت اللہ شریف تا ورغلم حروس کو ابن خطل بخانہ کعبے اغتور غلاف تا ورنوتا دا غلاف نے ولادا. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین طول دنیا دے پارا اور طول کائنات دے پارا دے رحمت نمونا محمد پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی اے سعید لاشا اور دا ابن خطل دے خانہ کعبہ کو غلاف کے قتل کا چلے دو ویو باندے خانہ کعبہ دیواروں سرشی اور تر قیامت پورے امت مسلمتا دا پتہ لگی سوک چلے محمد پاک گستاخ ہوئی آغتا دے خانہ کعبہ غلاف کے ہم پناہ نشی ملاو کے دلے. دماغی زتمون بولو
ناموس رسالت مسئلہ دا دے امت مسلمہ رگ حیات تا چکم امت کے دے پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم ناموس چکم امت کے دے پیغمبر پاک عزت و آبرو حفاظت روی دے امت تا دے جون حص اختیار اور حق نشتا چدا دے جون دے پاتشی بدما عزت مند دو تاریخ اسلام کے امت مسلمہ دے محمد پاک صلی اللہ علیہ وسلم ناموس باندې کله هم سمجھوتا او مفاهمت نه کړای د ما عزت مندورو د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم ګستاخان په دوه قسم دي یو هغه ګستاخان چې وقتی او حادثاتي طور باندې د حضور نبی کریم علیه السلام نے ګستاخ ارتکاب وکړي لکه د آسیا مرونه سیوا دین مخ کے رحمت مسیح اور سلامت مسیح بنگلہ دیش کے تسلیمہ نسرین تیرے شویدہ سلمان روشنی تیر شوید دا حادثاتی گستاخان یا چالالت ورکو یا دماغ خراب شل یا بغض و حسد کی بیزیت لالچ نے حضور نبی کریم علیہ السلام گستاخ ارتکاب ہوگا دا حادثاتی گستاخان اور یوں گروہ زمان کو ملک کے اور پٹولی دنیا کے اغلا سے اغیوں منظم انداز سرا دے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے گستاخ ارتکاب کے دے ہوئی مقصد دے حضور پاک گستاخی دا دے ہوئی مشن دے حضور پاک گستاخی دا دے ہوئی دے تنظیم مقصد دے ہوئی دے جماعت مقصد دے ہوئی دے ہر قسم تا دے نقل و حرکت مقصد دے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے گستاخ ارتکاب تا گروہ دا جماعت تا اور ایک توائی قادیانی گروہ قادیانی جماعت دا آخلق دی کہ زمون پیغمبر پاک لکہ پدیدوام آیات کی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول اللہ وخاتم النبیین سوار سو کالنا ٹھول امت دے دے آیت ماندہ کوي چې محمد صلی اللہ علیہ وسلم تاسو سره کې دے اچا پلار نه دے بلکہ دے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے اللہ رسول دے او دے پیغمبرانو اخر دے آخر النبیین دے ٹھول امت دا مانا کرے اور ٹھول امت پدے خبر متفق دا کہ محمد پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے اللہ آخری نبی و آخری رسول دے تر قیامت پورے دا محمد پاک نفس برسوک نبی اور رسول نے جوڑی کی دا عقیدہ زمون ټول دا وکړه دا زمون ټول دا عقیدہ دا د ټول امت دا عقیدہ دا د ما عزت مندورو محمد پاک صلی اللہ علیہ وسلم د پیغمبرانو آخری والے دے آخر نبیین والے دے آخری نبی والے دے زکا آخری نبی دے چلے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت رسالت شریعت علم تقوی اخلاق صحابہ ازواج مطہرات اہل بیت تر قیامت پر کل کائنات پر کافی و مکمل تھی طول صفات اور طول کمالات آج محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ذات باندے اختتام ترس دی دا سے کمال پاتے شوئے ندے چھے دے اخ کمال پیش کرو دے پارا دیو بل پیغمبر ضرورت پیدا شی دا سی صفت ندے پاتے شوئے چھے دے اخ صفت پیش کرو دے پارا دیو نوی پیغمبر ضرورت پیدا شی وہ علم کے وہ اخلاقوں کے وہ تقوی کے یہ سیزدہ سے نشتا چھے آگا پاتے شوئی اور یہ آگا پیش کرو دے پارا دیو نوی پیغمبر ضرورت بھی اليوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی میں پتہ بنیاد باندے من پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم محمد پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا آخری نبی والی اور چکم خلق داوائی چنا محمد رسول اللہ آخری نبی نہ دے بلکہ در پس ہم سوک نبی جوڑے دیشی در اصل دے عقیدہ داشوا
श्री मोहम्मद रसूलुल्लाह पर नबूवत के, पर रिसालत के, पर शरीयत के, पर अखलाकों के, पर इल्म के, पर तकवा के, पर सहाबाओं के, पर अज़वाज मुत्तहरात के और पर अहले बैतों के दासी कमिश्ता चले अगर कमी पूरा करो जो पर दिबुल सही जरूरत और देना गटो गुस्ताखी बल नशी के दरे दलो गुस्ताखी दा वजला че मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लका संगा че नामूस रिसालत बांधे सहाबे किराम और पैगंबर पाक मुफाहमत न करे दगरंगे को अकीदा खत्म नबूवत बांधे हम मुफाहमत और मुसालहत न करे दादे गुस्ताखी जड़ो बुनियाद इनकार खत्म नबूवत दगा वजला че तौहीद बांधे मुफाहमत शवैला अकीदे रिसालत बांधे मुफाहमत शवैला लेकिन तो खत्म नबूवत मुफाहमत न दशव दा कोम जंगुने चे इस्लाम की शरी बदर दा ओहद दा तबूक दा हुनैन दा सुमरे जंगुने ची शरी तासु दा खबर मालूम है че कला हम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम कुफार सर मखामख शवी दी मुसलमानानो द्रे खबरे एखोदी दी द्रे खबरे करी दी सो खबरे करी दी द्रे अवला खबर मुसलमानानो दा करेला че ए मुशरिकीनो ए यहूदो ए नसारो अवला खबर दा बची ईमान रावले और कलिमो व ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह इस्लाम दावत पेश करेगा और दो खबर अदा करेगा तो इस्लाम न ओढ़े ऐ मुशरिकीनो कभी अल्लाह वहदानियत और जो मोहम्मद पाक रिसालत न माने नबी अमन का टैक्स राखवई जिजिया राखवई देता सो वजूद वो पदेजमो के बारे बर्दाश्त यहूद पहले ऐ यहूद कलीमा हुआ है और का कलीमा न है दे अल्लाह वहदानियत और जो मोहम्मद पाक रिसालत न माने नमाता टैक्स और जिजिया राखवा स्ता वजूद बज बर्दाश्त माना दाश होता है टैक्स वाड़े जिजिया वाड़े और बुद्धि सूरत के दे जान माफ करे दे वजूद बर्दाश्त करे हो तौहीद बाने मुफाहमत रागला का तौहीद न माने मिया मना टैक्स राखवा अवल खुलू मना अवला खबर खुदा दे सी कलीमा हुआ है हो करने हुआ है अल्लाह वहदहु ला शरीक न और कुला सुनो के हारून नबी तुले खुलास की आजमा इस्तिकबाल ने पारा नबी वलाद जमा वजूद ने पारा वलाद लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नामूस और अकीदा खत्म नबूवत तहफ्फुज दादे मुसलमान दे जुन दासे अजीम और अहम मिशन दा चले मिशन ने पारा ज़ैद इब्न क़ैस रज़ियल्लाहु अन्हु तोल खतरात पसे पुशो वरवल पसे अरे बाने वो खतल है तो पे वरुला है अगो खल को हमला पोकड़ा और दा लाश और दा उगे और न कट करला और पदे हालत के ज़ैद इब्न क़ैस रज़ियल्लाहु अन्हु दरवाजे तो वरुला से दरवाजा खुला उकड़ा और खालिद इब्न वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु सर खपल फौज वरना वतले जंग शुरू पदे जंग के वहश इब्न हर्ब रज़ियल्लाहु अन्हु अलकस जब जंग उहद की पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो वजलाओ सैयद शुहदा हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु जो शहीद कराओ हजरत वहशी अगर हम मुसलमान दा और खालिद इब्न वलीद को लश्कर करा और फरमाई चिमा सरा अगर ने जवा चिपको में नेज़े बांधे ने वो जंग उहद के सैयद शुहदा हजरत हमजा शहीद कराओ वह अगर ने जरा सरवा और वो अगे नेज़े बांधे ने हमला पोकड़ला और मुसलमान कज़्ज़ाब में मुर्दार को और वे में आसमान तलाल सूचत करल चिया अल्लाह चिज़ काफिरम मुझे इस्लाम और जर्नेल में शहीद कराओ नन चिज़ मुसलमानियम दे कुफ्र और जर्नेल में वो जले मामला में बराबर कर अल्लाह उसमें माफ कर दिमाग तुम दोनों नामों से रिसालत बांधे और अकीदे खत्म नबूवत बांधे मुसलमान न समझो तक कड़े दावने कवलेश हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई वह खलीब ज़मा पे उम्मत के देश कसान गद दरोगजंदा से राजी चे हर यो बनावाई
कुल्लुहुम यज़उमु अन्नहु नबिय्य व अना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी। हर यौ बदावाई च ज़ अल्लाह नबियम, हालांकि वह ज़ आखिरी नबी है। लक संग पदे आयात के वलाकिन रसूल अल्लाह व खातमुन नबिय्यीन। हुजूर नबी करीम अलैहि सलाम दे खबरों के पदे हदीस की ये खबर अदा ओकड़ा च आखिर का आखिरी नबी है। माना पस बरसो नबी नशी जोड़े दे और दोनों खबर अदा ओकड़ा च माना पस सो दे पैगंबरी दावो की अरब कज़्ज़ाबी अरब दरोजनवी पैगंबर पाक फतवा लगावला दे वजना इमाम आजम इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाई जो सो यो मुद्दाई नबुवतना दलील वाली या मोजज़ा वाली नो दा दलील गुख्तुन के और दे मोजज़े गुख्तुन के वे काफिर ज़का जदद नबुवत इम्कान तस्लीम को, हालांकि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पस नबुवत इम्कान न सर नशा मुझे पैगंबर पाक फतवा लगावला चिमान पस चांद पैगंबरी दावों का दादरो जंदा का जाबदा वो लिहाजा उस दा चूंकि और चुनांचे जरूरत पाते नशो चियारा दा दावा बैसे और दा दावे वाले कड़े दा दलील से दा जरूरत पाते नशो और दे मा खबर पैगंबर पाक दा उकड़ा चिता से कसान चले पैगंबरी दावा बकई दे खत्म नबुवत गद्दार आल गई दा से कसान बदेश राजी देश कसान तादाद में उम्मत खबर कर और पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए दिले हदीस मकसद डाला ऐ ज़मा गुलामा ऐ ज़मा उम्मती याद वसाता देश का साल बदा से राजी शाम पे दरो बांधे जो पैगंबर का वकई याद वसाता ज़मा गुलामा चले अकीदे हवाले से खाली ज़हन पाते नशे चु गुमराह नशे दा अकीदा ने खत्म नबुवत उम्मत तवासरा मशरिक मगरिब शिमाल का जुनूब अरब और आजम हर मुसलमान तदा अकीदा वरसवा चाहे मुसलमाना कुम पार्टी सरा कुम जमात सरा कुम मुल्क सरा कुम कौम सरा कुम मसलक सरे ताल्लुक मुबारक नशा खुयाद वसाता श्री मोहम्मद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खत्म नबुवत बन उरुस्तो नशी चिकल ने पैगंबर पाक दे नामूस और दे खत्म नबुवत चैलेंज मार रहे ऐ ज़मा उम्मती बिया मासर उदरेगा खुला पार्टी प्रेदा लीडर प्रेदा मुल्क प्रेदा कौम प्रेदा बिया मासर उदरेगा मंगो खुल पैगंबर से उदरेगी पर इंशाल्लाह नबी हदीस दादरे खबरे मुसलमान कज़्ज़ाब ने पैगंबरी दावा उकड़ा थोड़ उम्मती ओशी मुनकिरीन खत्म नबुवत मुकाबला उकड़ा और अगर फितरे ने नाम निशान नश्ता दुनिया की यमन के अस्वद अनसी ने पैगंबरी दावा उकड़ा पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत फेरोज बोले गए और अगर अस्वद अनसी वो जले तुलह असदी ने पैगंबरी दावा उकड़ा युवा खजर सजाह अबे ने पैगंबरी दावा उकड़ा यो सराय मुतनबी तेर शवेला यो सराय मुख्तार सक़फ़ी तेर शवेला पद्रोष्टम नंबर बांधे हिंदुस्तान के ये जिले गुरदासपुर तहसील बटाला कादियानी करेला तो अखली की कसो गुलाम अहमद वल्दे गुलाम मुर्तजा दे शरीफ सन 1900 के लिए पैगंबरी दावा होगी नंगे सोशल मीडिया दौर दा हर कस वना कस फेसबुक इस्तेमाल ट्विटर इस्तेमाल यूट्यूब इस्तेमाल गूगल इस्तेमाल वगैरह वगैरह और दा इस्लाम दुश्मनान पर ग्राउंड बांधे पर ज़मके बांधे दके दर जुरत और हिम्मत निश्ता चले पैगंबर पाक दे खत्म नबुवत खिलाफ ता को मख्ती उदरेगी दे पर सोशल मीडिया खराब गुमराह कई और जमा मुसलमान दुआ सादा चिदे दे तो गोरी चे पर सोशल मीडिया बांधे दा यो शायद शेयर शवायदा दा चा शेयर कलायदा ज कदी मुस्लिम लीग मुसलमान और जो मुस्लिम लीग वो सही यो गलत से शेयर कर रोज़े मख के शेयर कौन बोले जमाने पार्टी कस्ता दे तो नगोर चिबु माशरे दे शी मनफी और मुसीबत से असर गुर्जी दाशे दे नामों से सलातो दे खत्म नबुवत को हवाले सरा सहैसियत लरी कज़ने पीटीआई मुसलमानियम देर कादियान मौजूदा को पीटीआई की रागली की
په مسلم لیگ کې شته، په پیپل کې شته، په مختلفو پارټو کې شته. او آگے ختم نبوت حوالے سرا شکوک اور شبہات مخ کے شیر گئی اور دنیا تا دا تاثر ورکی چې دا قادیانیان خو ډېر مظلومان دي، دوی سره خو ظلم کېږي. او بیا د پی ټی آی مسلمان، د مسلم لیگ او د پیپل او د ایم پی مسلمان هغه شی مخ کې شیر کوي، وایي زما پارټۍ تا پارټۍ د محمد رسول الله پارټۍ ده صلی الله علیه وسلم. که پی ټی آی سره یې یو ورسره، که مسلم لیگ سره یې یو ورسره، که ایم پی سره یې ورسره. خو چې کله د ناموس رسالت او د ختم نبوت خبره راشي د موږ چا سره ودرېږو؟ پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم سره. د ما عزتمند ورو نن دا شی پیدا کوي په سوشل میډیا باندې، نو دې سړي سره 1900 کې پیغمبري دعوا وکړه او صرف پیغمبري دعوا نه ده کړې، بلکې دا دعوا وکړه چې زه په خپل محمد رسول الله نعوذ بالله د زوی دا محمود احمد دعوت الامیر کتاب داغی کی نکلی دی. وہ سری مانا تپوس ہوتا کہ جب تم لوگ غلام احمد قادیانی کو نبی مانتے ہو تو پھر کلمہ الگ کیوں نہیں پڑھتے؟ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کیوں پڑھتے ہو؟ وہ ماں جواب دعوت کو کہ ہمیں الگ کلمہ پڑھنے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ غلام احمد قادیانی اور محمد رسول اللہ میں کوئی مغایرت نہیں ہے، دونوں ایک ہے نعوذ باللہ. اور یہ قادیانی شاعر دا اکمل اغوائی و محمد پھر اتر آئے ہم اور آگے سے ہم بڑھ کر اپنی شان میں محمد دیکھنے ہوں جس نے اکمل غلام احمد کو دیکھے قادیان میں نعوذ باللہ. اور مرزا قادیانی وائی ہوئے قرآن کے دا آیت تے وآخرین منہم لما یلحقو بہم، وہ دے آیت کے اللہ تبارک و تعالی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چیو ظلوہ آخری زمانے کتاب بیا بیعصت کی گی کب بیا راز ہے وہ اگر بیعصت سالب محمد پاک اور آخری زمانے کے لئے محمد پاک اگر دوبارہ راتل وہ آج مرزا غلام قادیانی پر صورت کے وشول نو اگر محمد سے اول راغلہ دا آوز سے راغلہ تو آخرین کے لئے غلام قادیانی پر شکل کے راغلہ دا حضور اللہ دائی وہ فکرہ کو بر صغیر کے چې انگریز دا پالیسی و چلناو اور حکومت کرو، مسلمانان وجنگوا په قومیت باندې وجنگوا، په سیاست باندې وجنگوا، په مسلک او په فرقه باندې وجنگوا. دا دیوبندی دا، دا بریلوی دا، دا اہل حدیث دا سره وجنگوا، لڑاو اور حکومت کرو. ټول مسلمانان سره وجنگول قومیت په بنیاد، سیاست او د پارټۍ په بنیاد، مسلک او د فرقې په بنیاد باندې او په ټول بر صغیر کې د قادیانیت د پیدا کولو کوشش وکړه. په هندوستان کې امیر شریعت سید عطا الله شاه بخاری رحمت الله علیه د ختم نبوت تحریک برپا کړ. یہ پاکستان جوړ شو نو پاکستان کې بیا قادیانیانو ته دلته لویه ځمکه میلاو شوه چې نیویارک سره 1034 ایکڑ زمین فی ایکڑ 10 روپے قادیانیانو ته دا ځمکه میلاو شوه. اور په 1953 کې بیا ختم نبوت تحریک و چلے دا. په 1953 کې د قادیانیانو یوه منصوبه وه، هغه منصوبه یې دا وه چې دا بلوچستان چې رقبې لحاظ سره غټه صوبه ده، آبادي یې کمه ده، قدرتي وسایلو نه مالامال صوبه ده، دې نه به یو قادیاني ریاست جوړو لکه خلیج عرب کې اسرائیل ده، په وسط ایشیا کې به میرزائیل جوړو، د قادیانیانو سټیټ به جوړو. مولانا سید ابوالعلا مودودی رحمت اللہ علیہ اللہ دی جنت الفردوس ورته نصیب فرمائی. په 1953 کې مولانا مودودی رحمت اللہ علیہ قادیانی مسئلہ رسالہ ولیکلا اور اگر رسالے کے مولانا مودودی رحمت اللہ علیہ دغه راز انکشاف وکړو چې قادیانیان خو یو سټیټ جوړول غواړي، په ریاست کې ریاست جوړول غواړي. د دې رسالې په باداشت کې مولانا مودودی رحمت اللہ علیہ گرفتار شو اور په ده سزائے موت حکم وشو. اور د دې قادیانی مسئلہ د وجې نه پورا قادیانی قیادت او د هغه وخت بیروکریسی دومره د بوکلاهټ شکار شول چې 20 مارچ 1953 ته د مرزا غلام قادیانی زوی چې نوم محمود احمد و هغه گورنر پنجاب ته خط ولیکه او هغه خط کې د مولانا مودودی رحمت الله علیه شکایت وکړه. دا یو فتنه ده. مسلمانانو مطالبه دا وه
په 1953 کې چې دا قادیانان کافران دي. اخیری خبره درکوم، کافران ولې دي؟ یو خدا دي چې ختم نبوت نه انکار وکړو کافر شو. د محمد پاک مقابله کې مرزا قادیانی ته پیغمبر وویلا، د قرآن په مقابله کې یو کتاب ده په اردو ژبه کې تذکره هغه ته وحی وویلا، او د مرزا قادیانی باندې چې چا ایمان راوړل چې مرزا قادیانی باندې ایمان راوړل نو هغه ته صحابه وویل. نو چې صحابه دې جدا کړو، پیغمبر دې جدا کړو، کتاب دې جدا کړو، نو ضرورت کوم پاتې شو چې ته ځان ته مسلمان وای. نو کافر شول. مسلمانانو دا مطالبه وا چې دا غیر مسلم اقلیت. د دې یو مثال درکوم. موسی علیہ السلام دی الله یو نبی تیر شوی دا، او په موسی علیہ السلام باندې کوم کتاب نازل شوی دا هغه ته تورات ویل کیږي. چې کوم خلکو موسی علیہ السلام خپل نبی ومنل هغه ته موږ څوک وایو چې دا څوک دي؟ يهوديان. يهوديان دي کړي چې موسی علیہ السلام نبی مني هغه يهود. موسی علیہ السلام نه پس عیسی علیہ السلام دی الله نبی راغله. کوم خلکو چې عیسی علیہ السلام خپل نبی تسلیم کړ هغه خلکو ته عیسایان ویل کیږي. اوس دا عیسائی کدا يهوديانو ته ورشي او يهوديانو ته وایي چې زه يهودي یم، نو يهوديان ورته وایي چې ته درو وایې، ته خو يهودي نه یې، ځکه چې ته موسی علیہ السلام نه پس عیسی علیہ السلام چې منې نو ته اوس يهودیت نه ووتلې، ته عیسائی شوې. عیسی علیہ السلام نه پس محمد رسول الله دی الله نبی راغلی. چا چې محمد رسول الله خپل نبی ومنله دې ته مسلمان ویل کیږي. دا مسلمان که عیسایانو ته ورشي او عیسایانو ته ووایي چې زه عیسائی یم، نو عیسایان به ورته وایي چې ته عیسائی نه یې، ته خو مسلمان یې. تا چې کله د عیسی علیہ السلام نه پس محمد رسول الله تسلیم کړ نو ته عیسایت نه ووتل، اسلام کې داخل شو. او چې کوم خلک محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پس رغجنی سری پسې مرزا قادیانی ملعون پسې لاړل او هغه دا وایي چې نه زه به ځان ته مسلمان وایم. موسی علیہ السلام نه پس چې کوم خلکو یو سچ پیغمبر عیسی علیہ السلام خپل پیغمبر ومنله هغه يهوديان ندي، او عیسی علیہ السلام نه پس چې چا محمد رسول الله یو سچ پیغمبر ومنله ځان ته عیسائی نشي ویلی، نو محمد پاک صلی الله علیه وسلم نه پس یو سړي چې یو دروغجني سړي ته خپل پیغمبر وویله، یو کذاب ته خپل پیغمبر وویله، دی څنګه وایي چې زه به مسلمان یم، ما ته به مسلمان وایي. نو 1953 کې دا مطالبه و د مسلمانانو چې دا قادیانان کافر دي، دوی اسلام سره هیڅ تعلق نشته. بیا مسلمانانو مطالبه دا و چې آئین کې ترمیم وکړي. دا قادیانان د اسلام په نوم باندې کفر پیدا کوي، آئین کې قانون سازی وکړي چې دوی په تبلیغ پابندي وشي ولګي. چنانچه دا مطالبه و تحریک ناکام شو. مولانا مودودی د دې قادیانی مسله په پاداش کې جیل ته لاړ، سزا موت حکم پوه شو. عطاءالله شاه بخاری په جیل کې و. بیا 29 مئی 1974 د نشتر میډیکل کالج ملتان سټوډنټان چې د اسلامي جمعیت طلبه هلکان د مولانا مودودی رحمت الله علیه روحانی فرزندان هغه ریل ګاډي کې را روان وو. 29 مئی 1974 باندې د ربیع په سټیشن باندې قادیانانو سره یو تاریخي جګړه وشوه او د هغې جګړې په پاداش کې بیا تحریک وچلېده او 7 ستمبر 1974 ته د پاکستان پارلیمنت دا فیصله وکړه چې قادیانیان غیر مسلم اقلیت دي، دوی اسلام سره هیڅ تعلق نشته. دما عزتمند ورونو، آخري خبره دا کوم چې موږ او تاسو د محمد پاک کلمه ویلې ده او محمد پاک صلی الله علیه وسلم ما تاسو سره وفا کړې ده. قیامت پر ورځ هر پیغمبر وایي نفسی نفسی، او ستا ما نبی بدا وایي یا امتی امتی. په بدر کې، په احد کې، هر ځای کې محمد پاک تا ما سره وفا کړې ده. وګه نه خېټه پورې کاڼي تړلې دي، خپل غاښونه شهیدان کړي دي، ما تا سره وفا کړې ده. زما مسلمان وروره، سبا میدان محشر کې چې د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مخ ته ودرېږي
او نبی علیہ السلام مختا او مانا واروی او تاو مانا دا تپوش وکی شیطا ایمان بچاو کولو نے پارا ما بدر و حد کے قربانی آنے ورکلی دی خیٹے میں کاری توڑلی دی وینا میں کوئی کرے دیتا ایمان بچاو کولو نے پارا لیکن کلا کہ زمان ناموس خلاف زمان ختم نبوت خلاف دیتا پا ملک سازشونو کے دل نو التا فتو ما سر نوی ادرے دلے تو خپل پالٹائی سر ادرے دلے نتا ما سر بکم جواب دے دے وجن رو ہر مسلمان دینا احمدو کی اللہ سرا اور دیکھ کہ ہمیں قرآن و سنت کلاس بدے کلی کے منگ اللہ حاضر ناظر گڑو اور اللہ گواہ کہو اور اللہ سردا عہد کہو سیا اللہ چکل زمون پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے ناموس و دے ختم نبوت مسئلہ رازی نو بے بمون صرف پیغمبر پاک سے اولاوی بے ببل چاہتے نو دے دعویٰ دکر کر انشاءاللہ اول زمون پیغمبر پاک نواز شریف رستو زرداری رستو عمران رستو سراج الحق رستو فضل الرحمن رستو اول محمد پاک صلی اللہ علیہ وسلم محمد پیغمبر پاک سر ملگر کیا کرو نمائی عزت مندرونو دا فهم قرآن و سنت کلاس تا سیاسی جلسہ ندا خوزدون رہو یو گزارش تاسو پا خدمت کرستا وروانا چه منگو دے میدان دے ناموس رسالت دے ختم نبوت دے میدان خلق دی دے قادیانا نو سازشونا دے اگو چیلنجونا اگو سرمون مخامخی او من پر خبر شرع صدر لا اور دے ایمان کو بنیاد دا خبر در تکم چکورو رتدا واری چه دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناموس حفاظت تے ہوئی اور دے عقید ختم نبوت حفاظت تے بھی کتدا واری نبی ار خلق ار قیادت مختا راولا چکم قیادت کو پارلیمنٹ کے پر ناموس رسالت بے چه سودا نکے چه ختم نبوت والے سودا نکے چکل پارلیمنٹ کے خلق وائی دا جنوبی ازلاو کے منگرزو وی جی تاسو خو اسلام نغواری اسلام آباد غواری نزو ورطا ہے بلکل اسلام آباد غواری اسلام آباد حضرت غوارم چی سراج الحق کو اسلام آباد کے ناس بھی اور دے حکومت بھی دے چا پلار بہم آسیا ملعون اخلاص نکیو کینے دے تبین بوزی چی سراج الحق کو اسلام آباد قابل بھی ناممکن رہا چیتا پا پارلیمنٹ کے دے ختم نبوت قانون کے ترمیم و دے تبادلے سوک سوچ روکی دماغی زکون دورو پا 1953 ختم نبوت تحریک کے 10,000 مسلمانان شہیدان شول لیکن مسلمانانو مطالبہ تسلیم نکرلا پا 1974 ختم نبوت تحریک کے لس کسان مدی شہیدان شوی لیکن مسلمانانو مطالبہ تسلیم کلا ذکر تسلیم کلا چھے پا 1953 ختم نبوت تحریک کے دینی قوت لو اور دینی خلقو پارلیمانی قوت نو اور پا 1974 کے دا مطالبہ ذکر تسلیم شوا چھے پا پارلیمنٹ کے دینی خلقو پارلیمانی قوت موجود اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیتا سداغا شرکت قبول اور منظور کی من اوتا سنن پدے ڈاگا کے اللہ سردا وعدہ وکڑا چھے اللہ من بہمیشہ دا دنیا بطیر شی دا پالتے بختم شی دا سوک بزی اور سوک برازی لیکن قبر کے حشر نشر کے بعد من محمد پاک تا مخامخ ولاویو یا اللہ من دا وعدہ کے پدے ڈاگا کے نم چھے من با دے جون ہر لمحہ دے جون ہر ساعت من بخبر پیغمبر پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ناموس اور ختم نبوت صلی اللہ علیہ دے عقید ناموس رسالت خلاف دے ختم نبوت خلاف چھے سوک سازش کی کہ آغا کما پارٹے والے نوی زبا پدا سے موقع باندے اور دے ازمائش پدا سے وقت کے بعد زب پیغمبر پاک سر ادریگم خپل پارٹے خپل قوم خپل ملک سر بنو دریگم محمد پاک سب سے پہلے محمد پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دیتا سدہ جمع قبول و منظور فرمائی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک یا اللہ دا کم پدے موسم دے باران دے باوجود خلق راغلل زمون خوین دے امین دے راغلی دی خدا دارا ترل قبول منظور فرمائے یا اللہ شریع حاجات پورو فرمائے
یا اللہ رزق حلال نے منگول ڈکے و فرمائے یا اللہ حرام نے من طول محفوظ وساتے یا اللہ دا فهم قرآن و سنت کلاس اور پر ملک چیرتا چھے اللہ دے اللہ رسول خبر سوکے اور سوکی شکری اور کمزے شکری یا اللہ ہر قسم تا برکات و تنصیب و فرمائے ہر قسم تا شرور انہیں محفوظ و فرمائے یا اللہ دے کلی کے اتفاق اتحاد راولے دے کلی تا ہر قسم تا برکات اور نصیب و فرمائے ہر قسم تا مصیبتوں ہونا بیماران انہیں محفوظ و ساتے اور یا اللہ دا کم دور دے جی پاتی دی دے درس اور چول ملگرو تا یا اللہ توفیق اللہ نصیب و فرمائے چھے گمش میں سرہ شرکت پکے و فرمائے صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا رب. جنانہ خدمت کی درخواست ہے 2 منٹ ایسا کرو تو